بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو کاکا خیل پبلش. په نننۍ ویډیو کې موږ په زمرین یو انټروډکشن والا کلاس اخلو. په هغې کې به اول موږ راشو خپله ویژول سټوډیو به یاد کړو. موږ سرچ نه ویژول سټوډیو 2019 ولیکئ، ویژول سټوډیو به آن شي. د هغې نه بعد به بیا دلته راشي کریئټ نیو پروجیکټ، دې باندې به کلیک کړو. دلته به بیا دیتا دلتا و مونگ موبائل اپلیکیشن سلیکٹ کو، موبائل ایپ زیمرین ڈاٹ فارم والا، بیا با نیکس ورکم دیتا پارا. بیا دریزے نا مونگ لوکیشن دیتا، کوئی تاسو چینج کول والے لوکیشن ور کولے شئی، لوکیشن ور تا چینج کئی. بیا با دا کریئٹ کو، کریئٹ پروجیکٹ بانی شکلا مونگ کلیک کو، نو دا با دلتا را دی پیج تا راشی. دی پیج کی مونگ سارا بلینک دے، ماسٹر ڈیٹیل دے، دا نور با واپس انڈرائیڈ آئی او ایس او ونڈو والا اپلیکیشنز مونگ دری وانم سلیکٹ کو لیشو، خو مونگ با تی تش انڈرائیڈ سلیکٹ کو، دا نور باقی با پری دوزا کچھ مونگ با انڈرائیڈ اپلیکیشن ڈیولپنٹ دے کے کاؤ پا سی شارپ، مونگ با تی آئی او ایس لر کو، او تش انڈرائیڈ با پلی دو، او دا با اوکے کو دلتا نا. دغه ان چیک شو، د جنه دا اوکی شو. اوس پتا دلته خپل فایلونه لایبرریز یعنی چې کمی دي هغه به هلته کریئټ کی، کوم ځای کې چې دی فولډر به اوس د دې په ډیمو ون نوم باندې، ډیمو ون ډاٹ اینډرایډ یا ډیمو ون نیم باندې د دې فولډر جوړ شي. په هغه کې به دنده د اینډرایډ دپاره خپلې لایبرریز چې کمی دي هغه دې امپورټ کی، او چې کم نور فایلونه دي ابا جوړ کی په بیک اینڈ باندې شاته. دا غي جوړې دو نه بعد دا غوري دا غي فایلونه دلته سکسیسفل شو. دلته لاندې نه تاسو کتې شئ چې د دې کم فایلونه دا کریئټ سکسیسفل شو. اوس په دا خپل پیکیج چې کم دي ابا ریسٹور کړئ. نو دا با خپل پیکیجز الته نزان ته امپورټ کی، کم کم پیکیجز دې د پاره پکار دي، او نور کم دا سی فائلونه پکار دی هغه به دی ځان ته امپورټ کی. دا ګورئ دا ریډی شو، دی خپل فائلونه امپورټ کو دا د دی، او اوس چې دی نو اوس هغه کلیئر شو، دا غي ډیپندنسی سټیک شو. ها دا غي نه بعد به مونږ راشو ډیمو ته. دا ډیمو والا کلاس چې کم دی کی کریئټ شوی، نو دا مونږ سره پورټیبل کلاس لائبریری دا. پورٹیبل کلاس لائبریری دی تمون ځکه وایو چې دا مونږ ارزه تا په اسانۍ سره وړې شو. ها دینا بعد به بیا مونږ راشو، بیا به راشو د دې مونږ مین پیج ایگزامل تا. په دې مین پیج ایگزامل کې به مونږ د دې فرنٹ اینڈ ډیزاین کوو. دا ګورې اوپن کیږي، لگ ہیوی فائلز دی نو دا زکا ٹیم آخری ریم بانی لگ. دا مونگ سرا دا غی ایک زیمیل والا پیج اوپن شو. پا دی کتا سو کو کتے شئی نو پا دی کے مونگ سرا لیبلز دی مختلف، پا دی کے مونگ سرا دا لیبل دی لکا ویلکم ٹو زیمیرین والا شو، ہاریزنٹل مونگ کڑے دے، او بل ورٹیکل دے، ہاریزنٹل مونگ سرا سانٹر کی دے، ورٹیکل سانٹر او ایکسپرنٹ دے. نو دا مونگ پا کم چې د دې فرنٹ اینڈ دی په هغه کې یو لیبل کریئټ کړی. بل دا د دې ایمولیټر دی، دا تاسو ایمولیټر باندې رن کولای شئ یا ډایرکټ موبایل باندې رن کولای شئ. ایمولیټر باندې هغه د پاره به لاول لا شئ، تاسو به ان کوي د دې ایس ڈی کے، کومه ایس ڈی کے چې د دې هغه به ان کوي، او هلته نه به وګورئ چې آیا تاسو سره د دې چې کوم دی ایمولیټر شته دی یا نشته. اوپن اینډرایډ ایس ڈی کے، دا ایس ڈی کے به اوپن کړئ. دا چې اوپن کړئ نو وګورئ تاسو سره نیٹ کنیکټیډ دی، نو تاسو ته به ډېره فایده وي ځکه چې تاسو به ډایرکټ دا ډاونلوډ کړئ. دلته نه پلیټ فارم تاسو کتې شئ، ټولز تاسو کتې شئ کم کم در سره انسټال دي. لکه ما سره پکې اوس ایمولیټر نشته، نو زه به دغه ایمولیټر والا چیک کم، او دلته نه به لاندې به راشم، اپلای چینجز به ووم، او دا به ما سره انسټال شي د دې ایمولیټر. نو دا زه بیا په ایمولیټر باندې رن کولی شم. کله ایمولیټر انسټال شي دا زه په ایمولیټر باندې بیا رن کولی شم. دلته نه به راشم، ایمولیټر باندې به کلیک کم، او دا به ما سره رن شي. ایمولیټر ډاونلوډ کېدو کې لږ ټایم اخلي، نو هغې لپاره دا لیبل به ما سره په پیج راشي. لیبل به نیم به، او کم پراپرټیز ما ورکړي هغه به. دې نه بعد بیا راځو د دې نور پراپرټیز ګورو. نو
مونږ سره دا اینڈرویډ د پاره چې کله مونږ د هغې تش مین اکټیویټي کې کوډینګ کوو نو مونږ به راشو اینڈرویډ اکټیویټي ډاټ سی ایس ته. دا ډیمو ډاټ اینڈرویډ کې به لاندې راشو او اینڈرویډ اکټیویټي ډاټ سی ایس ته په دې باندې به مونږ ډبل کلیک کوو. دا اوپن شو نو په دې کې به مونږ دلته د اینڈرویډ دپاره که مونږ پراپرټیز چینج کوو یا نور څه ورکوو نو هغې دپاره به مونږ دې کې دې دلته کوډینګ کوو. نور اصل کې د ایگزامل د بیک اینډ دپاره به مونږ هم په ایگزامل ډاټ سی ایس کې تاسو ته وروسته خیم خو دا د ایگزامل دی او دا مین پیج ډاټ اکټیویټي ډاټ سی ایس چې کوم دی نو دا د اینډرویډ دپاره. کو آیا تش مونږ د اینډرویډ دپاره دې کې بیل څه چینجز کوو نو د هغې دپاره اوس تاسو وګورئ نو دې کې مونږ سره مین لانچر ټرو دی بیا اورینټیشن دی مونږ چې د موبایل سکرین چینج کوو اړو راړو لکه سیده نه د بل لنګ طرف ته واړو نو د هغې دپاره مونږ دا پراپرټیز دی نه چینج کولی شو. دا به انشاءالله نیکسټ کلاسز کې بیا کوو چې دا به څنګه چینج کوو او څه طریقې سره به کیږي. ہاں بل چې کوم دی کې دی دا لائبریری دا زیمرین ڈاٹ فارم ڈاٹ پلیٹ فارم ڈاٹ اینڈرائڈ نو دا ریسپانسیبل دا چې دا د اینڈرائڈ چې کوم پلیٹ فارم دی هغې ته دا کوم کار چې مونږ کوو به هغه هغې ته واړئ. دا دغې دپاره ده. بل دی کې دی فارم ایف کمپیکٹ اکٹیویٹی دا نو دا مونږ سره دا هغې اکٹیویٹیز چې کوم جنریٹ کیږي دا فارم دپاره دا د هغې دا زیمرین ڈاٹ فارم ڈاٹ اینڈرائڈ چې دا دا ریسپانسیبل ده. بل دی کې دی ان کریئیٹ چې کوم په وجه باندې دا ایپ چې کوم دی دا کریئیټ کیږي. مونږ بدل تر شو دا ان کریئیٹ چې کوم دی دا ریسپانسیبل دی چې دا مونږ ته دا کوم مونږ اینډرایډ د پر ایپ غواړو دا مونږ ته دا کریئیټ کی. اوس کوم مین اکټیویټي تر شي دی کې دا ایپ ډاٹ ایگزامل تھا او دا غي ایپ ډاٹ ایگزامل ډاٹ سی ایس کولاو کی نو پاغه کې یو دی ان سٹارټ نو په دا بیا هغه چې کوم دا هغه کریئیټ کړ دا ان سٹارټ چې کوم دا نو دا د دې په وجه باندې دا سٹارټ کله چې دا بیک گراوند کې رن کیږي دا ان ریزیوم دی نو دا ان ریزیوم په چې کله دا ایپ بیک گراوند ته واوړي نو هغه په ان ریزیوم باندې کیږي. ها بیا به مونږ راشو دلته ریسورسز ته دا لانچر چې کوم مونږ ټرو کوو دا غې لپاره نو چې کوم دا اکټیویټیز ایډ باندې کلیک کی نیو آیټم نو چې کله مونږ ایڈ نیو آیټم ته راشو نو په هغې کې مونږ مختلف آپشنز راځي لکه اینډرایډ لے آؤٹ دی انټرفیس دی کلاسز دی. لے آؤٹ کې مونږ د دې دپاره ډیزاینینګ کوو او په اکټیویټي کې چې کوم دی نو مونږ د هغې دپاره بیهیویر امپلیمنټ کوو. د هغې چې کوم بیهیویر په هغه اکټیویټي به کار څه کوي هغه مونږ دې کې امپلیمنټ. ها دې نه بعد بیا مونږ چې راشو په دې مین پیج ډاٹ ایگزامل دې باندې کلیک کو نو دلته مونږ ته راشي مین پیج ډاٹ ایگزامل ډاٹ سی ایس نو مونږ چې د مین پیج د پاره به کم کوډینګ کوو د ایگزامل د پاره نو هغه به دې مین پیج کې کوو. دا مین پیج چې کوم دی نو دا د اینډرایډ والا مین پیج دی. کو اینډرایډ د پاره مونږ سب مختلف بدل د غور کوو نو تش اینډرایډ د پاره نو هغه به مونږ دلته کوو او دا مین پیج ډاٹ ایگزامل ډاٹ سی ایس چې دی نو دا د دې درې واړو د پاره دی. چې مثال کو زه په کې آی او ایس ونډو والا هم کریئیټ کوم نو زه به په یو کې وکم ټول او هغه به هر یو هغې ته بیل بیل امپلیمنٹ شي د هر یو پلیټ فارم مطابق به هغه چینج شي او یا نه نو بس هغه مونږ دې ځای نه داسې تش د اینډرایډ دپاره چینج کول غواړي نو بس هغه ته چینج کولی شي اینډرایډ دپاره بیل او دغې دپاره بیل. ښه بل دی کې بره مونږ سره دي کم ایپ سٹارٹ اپ دی نو دا ایپ دا اپلیکیشن نا انہیرٹ شوی دی او دا دا آغی سٹارٹ اپ او آغا مونگ سرا کم زینا کی گی آغا مونگ سرا دل تا مین اکٹیویٹی ڈاٹ سی ایس تا چرا شی لان دی نو مونگ سرا کی گی لوڈ اپلیکیشن نا نیو اپلیکیشن دا مونگ نا دل تا نا دا چې کوم دی دی سٹارٹ اپ کیږي. اوس د دې تاسو لایبرری وګور دې باندې ګور ته اخوا ماوس سونی سی په لوډ اپلیکیشن باندې نو دې سره به دې لایبرری راشي. ګوره دا ګوره زیمرین ډاٹ فارم ډاٹ پلیټ فارم ډاٹ اینډرایډ د دې په وجه دا ایپ چې کوم دی دا سٹارټ کیږي د دې سٹارټ اپ کیږي. خا دلته بل دی زیمرین ډاٹ فارم دا ان اټ څه کار کوي دا د دې انیشلایزیشن کوي د دې ایپ ته لپاره د دې انیشلایزیشن کوي د دې دا کوم بنډل چې دا پدی کې کی دي او د دې په بیس باندې دا ایپ رن کی. دا زیمرین ڈاٹ فارم ان اٹ
کې دغه بنډل کی دي او دا ایپ رن کی د دې په ذریعہ باندې. او بل دا مونږ دلته چې کوم لایبریریانی کریئټ کو نو په دلته په یوزنګ کی ورډ باندې هغه کریئټ کیږي. مونږ به یوزنګ انرائیډ ډاٹ ایپ یا انرائیډ ډاٹ کنٹینٹ یا بل څه بھی یوزنګ کی ورډ سره به مونږ لایبریریانی دته امپورټ کو. ها اوس په مونږ راشو پراپرٹیز ته. پراپرٹیز باندې به کلک کو او اوپن دو. مونږ ته به دې پراپرٹیز اوپن شي. کو آیا مونږ د دې ایپ پراپرٹیز کې څه چینجز کول غواړو نو دا هغې دپاره ګورو. دې کې یو دی ډیمو ډاٹ انډرایډ دا د دې نیم دی او دا د دې نیم سپیس دی ډیمو ون ډاٹ ډرایډ مطلب انډرایډ. مونږ به راشو د دې مینیفاسټ ته. مینیفاسټ باندې چې کلک کړي دلته راشي د دې ډیمو ډاٹ ډیمو ون ډاٹ انډرایډ د دې نیم دی د دې پیکیج نیم دی لاندې لاندې چې راشي د دې ورژن دی چې آیا ته سوم ورژن د دې ریلیز کې. بیا پکې د دې انسټال لوکیشن دی چې کوم ځای ته به دا انسټال کیږي. بیا دغې نه بعد کو آیا دا ته هر ځای ته انسټال کول غواړي هغه شو. د بیا دغې نه بعد چې لاندې راشي مونږ سره مختلف اے پی آیز دي ورژنې دي چې آیا دا ته کوم ورژن دپاره دا ایپ ته جوړول غواړي هغه سلیکټ کولی شو. لاندې پکې راشي مختلف پرمیشنز دي آیا ته کوم پرمیشن دې ته ورکول غواړي او کوم نه ورکول غواړي هغه مونږ دې نه سلیکټ کولی شو چې آیا کوم پرمیشنز دا والی او کوم پرمیشن. لکه تانه چې ایپ کوم پرمیشنز غواړي کوم وخت کې ایپ انسټالیا ستانه مختلف پرمیشنز غواړي نو دا ته کوم پرمیشنز دې ته ورکول غواړي نو هغه کولی شي. ښه دا هر څه دې نه کولی شي. انشاءالله نور کار به په نیکسټ کلاس کې کوو. باقی کو دې کې سپاتی تاسو کوشچن کول غواړئ نو بالکل کولی شئ. کمنټ کې خپل کوشچن لیکئ زه به کوشش کوم چې تاسو ته آنسر درکړم. جزاک الله. ډیره مننه. چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ.